بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لومړی ټول هغه څخه زړه له تله مننه کوم چې زموږ چینل تعقیبوي او سبسکرایب کړی دی. که مو تر دې دمه پورې نه وي سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ په سبسکرایب بټن باندې کلیک کړئ. که چیرې مو ویډیو خوښه شوه نو په لایک بټن باندې کلیک وکړئ. د نورو سره د شریکولو لپاره په شیر بټن باندې کلیک وکړئ. د لینک کاپی کولو لپاره په کاپی بټن باندې کلیک وکړئ. خپل وړاندیزونه او پوښتنې مو د کمنټس په برخه کې زموږ سره شریک کړئ. عبدالحبیب سبزیم ستاسو په چوپړ کې د ټی سیکویل روزنیز کورس لپاره فون کیم. ټی سیکویل د مایکروسافټ کمپنۍ لخوا رامنځته شوی ډیټابیس ژبه ده او په مایکروسافټ سیکویل سرور کې د معلوماتو تنظیم او تحلیل لپاره کارول کیږي. زه د مایکروسافټ لخوا تایید شوی ډیټابیس ډیولپر، ډیټابیس اډمنستریټور، مایکروسافټ ایکسل آف سپیشلیست او مایکروسافټ ورد آف سپیشلیست یم. د کمپیا څخه مې هم دوه سرټیفیکټونه ترلاسه کړي دي چې ATF Certified, A Plus Certified. د ډیټابیس جوړولو او مدیریت په برخه کې، د معلوماتو تنظیم په برخه کې، او د معلوماتو د کیفیت او کمیت کنټرول په برخه کې د بیلابیلو نړیوالو موسسو سره تقریبا 40 کاله کاري تجربه لرم. اوس راځو په دې خو پوه شئ چې مثال څنګه تاسو سره دا ټیبل دوه ټیبلونه سر لینک څنګه د دې دوه ټیبلونو څخه ډاټا راخلو. اوس راځو دې ته مثال ورته چې په دې کې راځو یو دیرشمه ویډیو. اوس راځم دلته لیکم ورته چې ټیبل ان کالم الیس الیاسس. اوس څنګه دا موږ سره یو ځای کوو. راځو ورته هم چې سلیکټ سټوډنټ ډاټ نیم کاما سټوډنټ. اول ورته ولیکم چې سټوډنټ ډاټ آی ډی. دې سره شم دلته ورته ولیکم چې سټوډنټ آی ډی کاما بیا براشم ورته ولیکم چې مثال c.course. مثال دا به الیس کوم کورس ته c.coursename په دې شکل سره دلته انټر وهم. راځم ورته چې فرام د کم ټیبل نه ټیبل سټوډنټ نه سټوډنټ ورته هم چې اس چې اس ورته هم چې انر جاین دا سره جاین کا د کم یو ټیبل سره انر جاین ورته لیکم چې ټیبل کورس. مثال دا الیس کوم ورته هم چې از سی. مثال دلته ما ورته ویل چې دلته زه ورته مجبور که زه دلته دا الیس نه کوم دلته مثال د دې په ځای باید دا مکمل ټیبل دا ولیکم. دلته مثال اوس ځان ته دا ایس لیکم ورته هم چې جین کا آن په چه شي باندې ورته لیکم چې ایس ډاټ سټوډنټ آی ډی ایکوال ټو سی ډاټ student id دا به د دې سره چې مساوي وي. د دې سره اوس موږ چې کوو لینک ورکو دیتا دلته و نیم نشته موږ ورته اس نیم ورکړی کنه. مثال لکه دا اس نیم سلیکټ کوو یې ورته چې ایگزیکیوټ. اوس ګوره مثال دا ګوره student id کم د کورسونه چې هغه څنګه ګوره زکی دا کورس هغه څه ورته دلته لاندې ورته لیکو چې order by student id s.student id په دې شکل سره. اوس که زه دا کوئری بیا رن کړم وګورئ مثال دا به څه شي. دا درې ریکارډ چې دي دا څه دي
زکی دی چې مثال کوم کورس اخسته زکی دا مثال دا ګوره د دې سره تکرار شو. د پرایمری کی او فارن کی دواړه ټیبلونه مو سره لینک کړل او ډاټا هم سره واخیستله. مثال دلته په دې ټیبل کې موږ چې کله چې مخکې د مخه موږ ویل چې نارملایزیشن د یو ریکارد یا د ډاټا د ریپیټیشن یا ریډنډنسي څخه مخنیوی وشي. مثال دلته د ریډنډنسي څخه موږ مخنیوی کړی دی، فقط موږ آی ډي انټری کړې ده او د آی ډي په واسطه د دې ټیبل سره لینک کوو. که موږ دلته سټوډنټ ټیبل ته راشو په دې کې موږ فقط درې ریکارډ دا ماسټر ټیبل دل ته ریډنډنسي نور نشته. هم دغه ډاټا د لینک د دغه انر جاین یا د جاین په واسطه باندې موږ دا دوه ټیبل چې موږ لینک کوو دا ډاټا د دینه راخلي. که چیرته مثال په دې کې یو ریکارد نوی نو په فارن کې ټیبل کې هغه یعنی ټیبل کورس کې هغه نه انټری کیږي، موږ دا کولای شو چې مثال دلته سلیکټ students مثال د مکمل یا به دا ورته چې مثال کاپی بیا کې د اس په ځای مثال student مثال آی ډی او بیا به ورته چې اس مثال student نیم. په دې شکل سره هم تاسو کولای شئ چې دا ورته ورکړئ. خو دلته دا موږ الیس په دې نه لري کو ځکه چې موږ دلته ورته لی چې از اس مثال دا ټیبل په دې کوری کې د اس په دغه باندې پیژنې. نو کله چې موږ دا دغه کو په دې شکل سره دا مجبور چې دلته هم دا ټیبل چې دی دا هم چکو ټیبل کو او دا اس ام واخلو دا هم ټیبل کو. نو په دې شکل سره تاسو کولای شئ هم دا نوم مثال ورکړئ مکمل نوم مثال الیس نه کوي مثال دلته دا د الیس کړی نه دی دا د الیس کړی دی مثال دا ټیبل. اوس که زرا شم دې ټیبل دا کالام چې دی مثال سټوډنټ آی ډی دی ورته ویم چې از آی ډی مثال دا آی ډی او دا بل چې دا سټوډنټ نیم دی. که چېرته سټوډنټ نیم یې ورته چې از سټوډنټ نیم مثال ګوره دا که چېرته سپیس لري په دې شکل سره نه مني نو دا به بیا چکې قوس کې بیا ونیسئ چې مثال دا راواخلي د هغې نه. که اوس زه دا رن کوم ګوره دلته مثال اوس په دې شکل ده سټوډنټ آی ډی دی دلته اس نیم دی. که زه دا رن کوم اګزیکیوټ مثال دا به چکې آی ډی برات راولي او ستوډنټ نیم براولي. بعضې مثال غواړي چې مثال په دې شکل سره تاسو دا کولای شئ چې مثال دا ډاټا د دې ټیبل نه مثال دا کاپي کوئ او ورته چې کاپي او راشئ مثال اکسل ته اکسل اوپن کوئ او په اکسل کې پیس کوئ. نو دا ډاټا دلته تاسو کولای شئ هغې نه کاپي کړئ دلته پیس کوئ اسانه په اکسل کې. نو تاسو څنګه تاسو جوین کوئ مثال فارن کی او پرایمری کی ټیبل څنګه تاسو کولای شئ جوین کوئ او بل شو الیس چې مثال الیسس چې مثال څنګه نوم ورته بدلوي چې نوم ورکوي مثال هم دغه ته دیتم نوم ورکه از یا اس از ورته نه ورکوم ورته چې کورس نیم ګورل ته ما از هم ورنکو مثال د دې په دې شکل هم رانه وسته مثال ډبل کوټیشن کې مې راوسته. نو اوس که دا سلیکټ کوم اگزیکیوټ مثال دا ګوره دا یا به ډبل کوټیشن یا به په قوس کې نیسئ او که از ورکه که ورنکه سپیس هم چې ورکړو نو په خپله اس کیو سرور په دې باندې پوهیږي چې دا مثال د دې نوم یې الیس کړی دی او په دې باندې بدل کړی تبدیل کړی دی. نو دا چو جاین مثال څنګه دوه ټیبل موږ جاین کوو او کالام الیس کوو چې مثال دا تکراریږي په دې درسونو کې تکراریږي تاسو زده کولای شئ او زده کوئ دومره سخت نه دی. قرار قرار مخکې ځو او نور درسونه هم ډیر پاتې دي چې مثال هغه هم تاسو سره زه شریکم چې څنګه کار کوي. مثال په دا اس کیول کې موږ څنګه ډاټا د ټیبل نه راولو څنګه ټیبل جوړو او څنګه لینک کوو سره نور هم قرار قرار مخکې ځم په دې شکل سره مثال په جاین باندې کار کوو. دلته مثال تاسو دې ته ورخطا نه شئ چې مثال دلته دا انر جاین دا دوه ټیبلونه سره یوځای کوي جاین دوه ټیبلونه یوځای کوي. مثال ته یو ټیبل د بل ټیبل سره اضافه کیا یا بل ټیبل د بل سره په یو ځل باندې کولای شئ درې څلور ټیبل سره یوځای کوي. خو جاین موږ وایو نو وروسته راځي او مخکې مننه چې تر دې دمه زما سره وایي. که مو ویډیو خوښه شوه نو خامخا یې لایک کړئ. خپل وړاندیزونه او تبصرې زموږ سره د کمنټ په برخه کې حتمی شریک کړئ ترڅو دا پروګرام لا پسې ښه شي. دا ویډیو د نورو سره هم شریکه کړئ چې ترڅو هغوی هم ترېنه ګټه پورته کړي.